ابراهيم ابن ادهم رحمت الله له هغه غوانو والا ته وي چې دا سسره دي چې ته پکې غواړې د سر امن غواړم ارس کولې شم ولوای بچا وې دې دربار کې تا نه مخ کې څوک وې زما پلار وې هغه نه مخ کې وې نکمې وې وې اوس پکې څوک دی وې زم وې تا نه بعد وې شاید کزوی مې وې پکې نه پاتې بې وې صاحب خپنه شي سره وېم دیتا چې زاره مسافر تلار شي او نوی ولا راشي نکه دې لاړو پلار دې راغو پلار دې لاړو تراله تبم تی نن سبا کې لاړ شي بل بول راشي ته څنګه وې چې دا د بادشاہ دربار چې دا سره نه دی دا سره دی اوهو با دربار بند کړ کور تلاړو چې کور تلاړو سګوري چې د دپ پالنګ کې د ویزه پراته ده لخت راواغسته چې دا ویزه د بادشاہ په پالنګ کې څنګه سملاست د خپل ملک یو ګوري په کومه کورسې چې خان او نواب کینی یا کم بالغ تاغه ډډه وای یا په کم زیاغه کینی ته د کلی بټیاره یا بشتی خود لار شي په هغه دی کینی چې په ټکی خاور للیږي کنه دی کی بنی لخت را واغستو د بادشاہ نشخ ول او مغه سي په سر کې یو سو لخت یې وین زووال اچ را پاسې د نو ډېر او جړل بیا او خندل خای او خندل د دلا سونی وچه او خود جړل زکه چې ما او اهل نو داود خندل ولی بادشاہ خپل کار کوا تا خپل کارو کو ما خپل کار کوي نه پردم دینه چال دینی وی وسب ام خندل زکا چې د ډېری مدینه می دا شوق چې دا پالنګ چې دا بادشاہ پکې پروتي چې د دې مزه به څنګه نو هغه مزه می واغستا اړه می خوشحال شو نو زکا می وخن ول داودی جړل ولی ولو می جړل زکا چې ما یو لس منټه په دې پالنګ کې تیر کړ نو ما خو دومره لخت او خوړې خدای چې څوک شپه ورځ پکې پروتي چا به څومره لخت عزیزان بادشاہ و افو واللہ رشتیا دے بادشاہی پریخو روان شو یو بالخت و یو کٹورے زان سر روان پلار روان دے یو سڑے دو ولی پا غالا ناستے و دا سی پلا پا اوبس کی دو ایچ حلقہ دا کٹورے سلا گرزو ما سر ہو قدرت کٹورے ہم تیار پیدا کرے اہم غرزو نے مخ کی جلاړو ونی لاندې او سړی پروت دا سنگلی سر لاندې کړی دا پروت وې قدرت خو بالغت ما سره تیار پیدا کړی دی بالغت مو ور لاړو یو زمیدار سره په باغ کې کخه کخه د باغ خدمت کوا ونو لو بور کوا دا او زمیدار ته څه پته ده چې دا بادشاہ دی خدمت به کولو تنخواه به غستو روټه به خوړه یو ورځ د بادشاہ د زمیدار میلمانه راغلی د ته ور شانه راوړه لک خواږه غوندې وګوره چانار راوړه تراوو ویل لک خواږه وګوره وی سکا ورته وی صاحب بړاندې ځکه تراوو چې تا ما ته د سکلو حکم نه وکړی نو که زه بی اجازت استا د انارو سکمه نو ما دپاره به حرام شي ناجیز بشي ته زما به اجازت انارم نه سکوې نه هغه ستا تنخواه مې یو په دوه کړه هغه وله د باغ چابیانې ورکړې وی زه ستا نوکري نه کوم وی چې ولې مې اوس درته پته ولګېده چې دا ایماندار دی نو لږ لیاز به مې ساتې کار به راباندې نه کې نو چې کار راباندې نه کې او تنخواه لمه نو بیا به م حرام وی کار را باندې نه کې او تنخواه لمه بیا به م حرام لاړو بیت الله شریف لرګي به چرته راټول کړه په کوڅو کې په غرونو کې ابه خرڅ کړه روپیا تانې به پیدا کړي د دوه درې ورځو کجورې او ستوان به په واغسته وخت به په تیرولو د بیت الله طواف
سہار ٹیم دے دے لگیا دے طواف کئی ہو یو زلمے الک دے غم طواف کئی چگی وئی لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک لبیک اللہم لبیک دیم لگیا دے زلمے پاس دے بیت اللہ دے پاس نواز سچ لا لبیک مو ہے لبیک لبیک ستا آواز میں نہ دے اخوا ابراہیم ابن ادھم رحمت اللہ علیہ گبراؤش یا اللہ دسو ازلمی نہ تپوس کئی چی لا لبیک آواز میں وہ رہے دو چی دا ماتا ہوئے لے شو کتا تا ازلمی ورتلو کاکا جانا لسکا لو شو چی دا دی کور نتاوے گما زویم چی لبیک پاس نہ رات آواز کی گی چی لا لبیک نو ابراہیم ابن ادھم ورتا ہوئی چو بچیا چی دا کور مالک در تا ہوئی چی لا لبیک لبیک چی غیم واسطا آواز میں ندے خواق نو زکنا نو ظلمے ورتا ہوئی چی کا خبر دی خوکڑا زمداویم چی لار شمزک چی لسکا لوشو چی دا دے کور مالک میں نپری دی خو پدی میں پوئی کچی لار شم نو کم در تا لار شما چر تلاش دائول اور اولوے دو ساتے ہوا تھا دو سلور گینٹی کی چھ دد جنازہ تا یاری دا زرگونا اولیاء و بزرگان دا زمانے پا جنازہ والا اور ٹول بیو آواز ہوئی چھ خدای تہدا لفظ دیر خوخشو چھ لارشم نکم در تلاش عزیزان واللہ العظیم کہ نبل درشتا نبل زیشتا دخلاسی نبل سوکشتا د فریاد آورے دو نہ د فریاد نہ دخلاسی بل زینشتا سوا د رب العالمین نا دا سے خلق بم ضرور ہوئی چاب دی کتاب و دی سنت د پارا د شرم بائی سی لیکن دا سے خلق بم ضرور ہوئی چا اغبد دین حقا خدمت کو سکے چی دین حقا دا پارا بے سر پتلی کی خی او دا سر بازی با پا میدان کے لگے